وخت مو بخیر زده کوونکو، هیله ده چې روغ او جوړ به وئ. نن په کمپیوټر کې یو بله مهمه اړینه موضوع درته کاروم. ډېره یې پوښتنه کړې وه چې څنګه په خپل کمپیوټر کې د سکرین څخه ویډیو وکړلو، یا مثال تاسو درس ورکوئ څنګه ریکارډ وکړو دغه ویډیو ثبت کړو، او یا هم تاسو د نورو موضوعاتو لپاره غواړئ چې د کمپیوټر د سکرین څخه ویډیو ریکارډ کړئ. په نن ویډیو کې درته ښیم چې پرته د کوم سافټویر څخه چې تاسو هیڅ کوم اضافي بل سافټویر ته ضرورت نه لرئ چې انسټال یې کړئ او سکرین پرې ریکارډ کړئ. نو په خپله وینډوز کې داسې یو اپشن مونږ لرو چې کولی شي تاسو ته سکرین ریکارډ کړي، خو خبره دلته ده چې تاسو ته د سکرین د کوم ډسټاپ چې دی او د سپیسي ته چې راځئ د فایل ایکسپلورر په نامه چې دا کومه ساحه ده دا نه ریکارډ کوي. دا دوه برخې، د فایل ایکسپلورر برخه او د ډسټاپ برخه تاسو ته نه ریکارډ کوي، نور چې هر پروګرام سافټویر تاسو کاروئ د سکرین پر مخ هغه درته ریکارډ کوي. نو د همدې موضوع لپاره زه په ګوګل کې د خپل یو هغه مې راخلاص کړی دی، یوټیوب کې یو چینل مې راخلاص کړی دی چې غواړم د همدې نه ریکارډ وکړم. مثال تاسو ته یو څه تشریح کوم، نو د دې لپاره به تاسو شارکټ کار کوئ. وین کی جی، زه به په کیبورډ کې هم دا شارکټ درته وښیم. وین کی بټن د جی له توري سره به دا به کېکاږئ ستاسو ته د وینډوز 10 کې ریکارډر را فعاله کړي تر څو د سکرین څخه ریکارډ وکړي. دا برخه وروسته به راشئ په دې کیمرا به کلیک وکړئ او بیا به راشئ په دې ریکارډینګ به کلیک وکړئ چې اوس ریکارډ شروع کېږي. دا د ریکارډ په دې برخه کې شروع دی. بس خپل درس ورکوئ، خپله موضوع تشریح کوئ او کولی شئ مکمل تاسو د دغه سکرین څخه ریکارډ وکړئ. هر کله مو چې ریکارډ موضوع پای ته ورسېدله همدې ځای کې یو تاسو ته د سټاپ اپشن درکړی دی، کلیک پرې وکړئ تر څو دا ویډیو سټاپ شي. اوس ما ریکارډ سټاپ کړ، زه دا ویډیو چیرته را پیدا کړم، دا ویډیو چیرې ثبت شوله. تاسو به لاړ شئ د سپیسي ته، وروسته له هغې نه به لاړ شئ د ویډیو برخې ته، ویډیوز، بیا به راشئ د کپچر برخې ته او دلته هغه ویډیو چې مونږ ریکارډ کړله شته، زه به یې راخلاصه کړم. زه به دا ویډیو راخلاصه کړم چې اوس ریکارډ شروع کېږي. دا ریکارډ په دې برخه کې شروع دی. بس خپل درس ورکوئ، خپله موضوع تشریح کوئ، منظم په ښه ډول ریکارډ شوی دی، ویډیو ریکارډ شوی، غږ هم ورسره، او په دې ډول تاسو کولی شئ د سکرین څخه ریکارډینګ وکړئ. مننه.